Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel Technical Umair. مرګرو نن ډېر زبردست ویډیو راوړې ده. دا ویډیو د هغه کسانو لپاره ده چې څوک د یوټیوب چینل یې چلی او چا یوټیوب چینل یې شته دی، هغه کسانو لپاره صحیح ده. په دې ویډیو کې به زه درته ښیم چې د یوټیوب سیټینګ څنګه کولی شو. ویډیو پوره وګوره، ویډیو سکیپ کوئ مه. نو که تاسو ویډیو سکیپ کړه بیا به تاسو نه پوهېږئ چې د یوټیوب سیټینګ موږ څنګه وکړو. نو فسټ دا یو خبره دا کوم چې څوک هم تپوس کول غواړي که نه، نو ډسکرپشن کې له ما ګروپ لینک درکړی، هغه ګروپ جاین کې او څه قسمه تپوس کول غواړئ نو هغه تپوس کولی شئ. صحیح ده، تاسو به جواب میلاویږي. نو زه ویډیو طرف ته لیټس گو. ها دا کم بروزر چې ته زه ښیم که نه، دا په پلی سټور کې ډېره په اسان سره میلاویږي. صحیح ده، زه دلته سرچ کوم، تاسو ګورئ. تاسو دا بروزر وینئ، ینډکس بروزر، دا به انسټال کړئ. صحیح ده، او دا به اوپن کړئ. ما سره الریډي انسټال دی نو زه به اوپن کړم. دا به اوپن کړئ. چې دا هم اوپن کړو تاسو ته به دلته راشي یوټیوب. صحیح ده، فسټ دلته به د یوټیوب اپشن ووهئ. صحیح ده، یوټیوب اپشن چې مو ووهو دغه ځای کې به چینل چې کوم چینل وي هغه به دغلته لاګین کړئ. صحیح ده، او بیا به دلته تاسو ته ښکاري یوټیوب سټوډیو، دا به ووهئ. صحیح ده، چې دا مو ووهو تاسو ته دا اپشن ښکاري، دا اپشن تاسو به دا ووهئ. صحیح ده، دا 3 ډاټ دا به ووهئ. چې دا مو ووهو دې کې به دا ډیسکټاپ ورژن ووهئ. دا هم چې ووهو تاسو سره به داسې شي. صحیح ده، تاسو به لږ زوم کړئ، زه ته زوم کوم، تاسو به دا ووهئ. دا هم چې ووهو تاسو به دې ته لږ صبر وکړئ، ما سره نیټ هم سلو دی. تاسو به هلته لاړ شئ، یوټیوب چینل به لاګین کړئ، بیا به د سټوډیو ووهئ، دلته به راشئ. صحیح ده، بیا به تاسو ته داسې انټرفیس راشي. چې داسې انټرفیس راشي دا زما چینل دی. صحیح ده، نو تاسو ته دا ګوټ کې دا سیټینګ ښکاري، دې ته زوم کوم، دا سیټینګ دا به ووهئ. صحیح ده، دا هم چې ووهو تاسو ته به داسې انټرفیس راوړي. صحیح ده، دې کې بیا تاسو ته دا چینل ښکاري، دا چینل به ووهئ، دا چینل به ووهئ. صحیح ده، چینل هم چې ووهو تاسو به داسې انټرفیس راوړي. صحیح ده، چې داسې انټرفیس راوړي دلته به تاسو ته لیکلي پاکستان، دې کې به دا یو څه لیکئ. صحیح ده، دې کې خو لیکلي مې، خو تاسو به خیال وکړئ چې پاکستان پکې څه لیکئ. او بیا تاسو ته دلته لیکلي کیورډ، نو دا به د چینل مطابق کیورډ ورکړئ. زما اوس ټیکنیکل عمیر چینل دی، که نه ما ټیکنیکل عمیر ټیکنیکل یوټیوب چینل ما داسې کیورډز ورکړي دي. صحیح ده، او بیا به تاسو دې خوا راشئ، دویم اپشن تاسو ته ښکاري، دا به ووهئ. صحیح ده، دویم اپشن چې مو ووهو تاسو به لاکشن دي داسې راښکته شي. صحیح ده، دې کې به دا یو څه لیک کړئ، دا 3 نمبر. صحیح ده، 3 نمبر دا به پکې څه لیک کړئ، او بیا به داسې راښکته شي. دې کې خو نو سیټینګ نشته دی. صحیح ده، بیا به تاسو راوړئ دې خوا، دې اپشن ته به راوړئ. صحیح ده، دې اپشن ته راوړئ، دې کې هم څه نشته دی، بس دا همدغه وي. بیا به دلته دا سیو اپشن تاسو ته ښکاري، دا به ووهئ. صحیح ده، نو ما خو پکې څه چینج کړي نه دي، نو ما سره دا سیو نه پلی کوي. تاسو چې دغلته کیورډز هر څه ورکړئ، بیا به دلته تاسو ته دا سیو راشي، دا سیو به ووهئ. صحیح ده، نو د دې نه بیک شئ، بیا به داسې انټرفیس تاسو راشي، بیا به واپس دغه سیټینګ ته راشئ، دا سیټینګ به ووهئ. صحیح ده، دا سیټینګ چې مو ووهو بیا تاسو ته دا دویم اپشن ښکاري، دا اپلوډ ډیټیل، دا به ووهئ. صحیح ده، دا هم چې ووهو نو دې کې تاسو ته دا فسټ اپشن ښکاري، ټایټل. دې کې تاسو یو ټایټل ورکړئ او دې کې ډسکرپشن ورکړئ. نو بیا به تاسو چې ویډیو اپلوډ کوئ نو ټایټل او ډسکرپشن به نه غواړي. ما ډسکرپشن نه دی ورکړی، که تاسو ورکوئ دلته ورکړئ، نو بیا چې ویډیو اپلوډ کوئ نو ډسکرپشن ته هم ضرورت نه راځي. صحیح ده، او بیا تاسو ته دا اپشن ښکاري، دا یو که نه، دا دې کې به انلیسټډ څه لیکئ. صحیح ده، دا چې داسې ووهئ، دې کې دا اخري اپشن تاسو ته ښکاري انلیسټډ، دغه به پکې څه لیکئ. بیا به دې خوا راوړئ دې دویم اپشن ته. صحیح ده، دې ته چې راوښتئ
دا هم چې ووهو بیا تاسو ته ښکاري دې ځای کې به دا یو څه لیک کړئ. صحیح ده، دې ځای کې به دا یو څه لیک کړئ او دا دې کې به کټګرۍ تاسو به ډېر شي کټګرۍ راشي چې تاسو هر یو سلیک کوله هغه به سلیک کړئ. صحیح ده، بیا به تاسو دلته راشي ویډیو لینګویج. صحیح ده، ویډیو لینګویج تاسو چې ویډیو په کوم زبان کې سازوي، اردو کې سازوي، پښتو کې سازوي، هر څه کې سازوي. نو زما پښتو ده ځکه مې پکې پښتو سلیک کړي. صحیح ده، وګورئ تاسو ته ډېر شي زبانونه رالم چې تاسو هر یو ژبه کې ویډیو سازوله هغه به پکې سلیک کړئ. صحیح ده، او دې کې به دا یو څه لیک کړئ زما د یوټیوب سیټینګ ته ګورئ به دغه رنګ بیا ځان لکوئ. صحیح ده، او بیا به دلته دا سیو آپشن ووهئ. صحیح ده، دا سیو آپشن چې مو ووهو دې نه به بیک شي. نو ما خو الریډي هر څه پکې کړي دي، زه به دې نه بیک شم. صحیح ده، ښه دا مو شو. بیا تاسو ته دا بل آپشن تاسو ته ښکاري دا به ووهئ. صحیح ده، څلورم آپشن دا هم چې ووهو بیا به دا داسې به دې کې ګوتې مه وهئ، دې کې څه نشته دی. ټیک ده، بیا به ورپسې دا بل ووهئ، دې کې هم څه نشته به دا به دغه رنګ یې پرېږدي. صحیح ده، نو به دا دغه دوه سیټینګ وو. دا سیټینګ چې خپل چینل کې وکړئ. صحیح ده، او د دې نه بیک شئ، بس د دې کار ختم. نو که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، دا بیل نوټیفیکیشن آل باندې سلیک کړئ چې زموږ هره ویډیو پهله تاسو ته دررسي. او بله خبره دا ده چې 2-3 ورځې کې به درته یوټیوب ویډیو هم اپلوډ کوم چې یوټیوب ته به ویډیو څنګه اپلوډ کوو په صحیح طریقې سره. صحیح ده، هغه ویډیو به 2-3 ورځې بعد تیاروم بیا به اپلوډ کوم. تاسو ټول انتظار کوئ او اوس مالي اجازت راکړئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. بای.